دا بیلټ تلا پدی باندې تلوې جرمانه ده زه کوم پجاس کې ناشته ما ستاسو دې زمانه مو ته شاده او خلک ما زمينه نه ټوټي وای ټوټي دته چې مې داوي زه چوري نه خورم دته زه چاینيز خوراک کوم هر شته هغه دا چې زه واچې ته په څه کې ستا انتظار کوي Gracias.